ګلونو موږ سره نن نوموړی مزاحیه کامیډي شاعر میراوس خان هغه حاضر دی. نو د دوی نه په تیر ژوند او په موجوده او د را روان ژوند دپاره څو خبرې ستاسو دپاره اخلو چې دوی په دې تیر وخت کې څومره مطمئن پاتې شو یا اوس د پښتنو د کردارونو نه یا د خپلو کردارونو نه څومره پورې هغه مطمئن دی. جی میراوس خان ګرانو کتونکو زه تاسو ته په د موبایل په ذریعه باندې په ویډیو کې ستړمشي ورکړلی وایم. زه خو ډېر وخت شو چې بیمار شوی یم او داسې لږ ګډوډ غونډه یم، خو دا مې تاسو سره پخه وعده وه چې پښتو ژبه کې مې دا فن شروع کړی او بلې ژبې ته ونړېدم او تر اخره پورې مې پښتو راټینګه کړه. او بس چې هر دی کې پښتاني خدای دې ښاد آباد او خوشحاله لري. لکه هغه زما یو شعر دی، هر فنکار په هره ژبه کې ګویا دی، هر فنکار په هره ژبه کې ګویا دی، خو ما پښتو ژبه پښتو کړه چې پښتون یم او پښتنو کې پښتو وایم. پښتنو کې زه پیدا یم، پښتو وایم، په پیسو به خرڅه نه کوم خپله ژبه. او د خالد بابا اولاد دی په شغرب که په مغرب دی، یو افغان دی کابلی که پیښورې دی. او زه چې چا لیدلی نو مه چا به سوی چا به سوی، اوس چې هر څه ولیدمه نو څه نه وی. او خلقې به مې کتلو لراتللې، خلقې به مې کتلو لراتللې، اوس ته وخت څه پیړو کې نه ولم لار کې. یا امیر شو یا فقیر شو میراوسه، ملاقات ته خپل هوټل کې په ډوډۍ شو. وای شاباسې، ها ها هغه ما لیدلي و که نه چې ډوډۍ په دې او چکنی وسره پری سلاد وسره پری بو چکنی او سلاد دا پکې پریو. ښه په دې پوه کې چې د میم د پاسه زور شي نو مانګی شي، چې د لاندې ته نظیر شي نو میږي شي. دا شاعري د شاعر خپل تجربه ده، خو چې په میم باندې پیغ جوړ کړي نو موږي شي. او یو شعر دی، شپه چې سبا شي نو سحر خاندي، خان چې مسکی شي نو نوکر خاندي، او شیخ چې هلک چرته کې ښکلې ویني لکه وربشو ته چې خر خاندي. شاباسې. ښه دا راته ووایه چې دا ژوند خو تقریبا لاړه تېر شي که نه، نو ستاسو موجوده د پښتنو د خپلو کردارونو د لوبولو نه مطمئن یې چې دوی څنګه پاتې شي په دې خپله پښتو، په دې پښتونولۍ، په دې به قایم او دایم پاتې شي او که نه دا به بایلي؟ نو بس دا پښتو خو یو میراوس وکړه چې کله یې په سټیج باندې غلط کردار ولیدل نو په هغه ځای مې مۍ کېښېدی او بس چې هغه مې توبه ایستلی دی 18 کاله وشو. 18 کاله او چې زه به لا سټیج لزم دا هغه ټي وي او ریډیو حساب نه دی، ریډیو چلوم او څوک یې نه ناظم ښه مقصد خبرې په منشیاتو باندې ورسره لږ خبرې کوم. لکه بل یو ماشوم مې ټیلیفون وکړ ریډیو ته، بیخي ماشوم وه، نو ښکاري خو نه وړه ماشومه وه چې هغې د اسلام په دایره کې کمې خبرې وکړې. نو والله چې موږ ورته حیران لاړو. زه یم چې هر مور پلار له پکار دی چې دغسې تربیت خپلو بچو له ورکړي. بالکل او دا دنیا پاتې ده، دنیا خو پاتې ده، بالکل دا پاتې دنیا ده. د دې لږ وخت لپاره موږ ډېر سوچونه کوو د بنګلو، د ګاډو، د یو شي د بل شي، او چې کوم هغه لوی ژوند دی د هغې لپاره موږ کوټې سوچ نه کوو. بالکل چې موږ به چېرته ځو، بالکل چاته پیش کېږو. دا خبره ده. په دې باندې زه میراوس په خپله د پښتنو نه په خپل ځاني ډېر زیات خوشحاله یم چې تر ننه پورې ما سره همغه زړه په زړه مینه ساتي. او زم چې دی که زوی په شوی مې عمر مې هم ډېر تېر شو، خو زه هم د خپلې پښتو نه وړم. بس پښتو مې ژبه ده. ستاسو پیدایش ستاسو ته پته ده چې څه دی؟ یاره جي دا ما ته خو پته نه لګي. دا که د دغه والا نه تپوس وکړو، د شناختي کارډ والا
زما پلار 1950 کې واده کړی دی ها او زما شناختی کارت کې 1948 عمر دی زه د پلار نه 2 کاله مشر یم به که زمونږ د امور کونډه و بله ما سره یو ورور جوړه شوې جوړه په یو ورځ هغه د هغه عمر 1947 دی زما ښځه زما نه 14-15 کاله کشره ده او په شناختی کارت کې ما نه 19 کاله مشره ده چې داسې بدل نو دا ملته بس یاره څوک دا سوچ نه کوي چې یاره تحقیق نشته بس خو چې څه وشو ښه وشو هغه زموږ د کلي یو شاعر ویلی دي وایي نر سړی هغه دی چې دولت پکې په پډه کیسه د ګډه وډه کیسه د ګډه وډه زمونږ په وطن کې زمونږ دا خراب نصیب دی مالدار دی که غریب دی بزګر دی په پیسو پسې ډاکټر دی که طبیب دی شاعر دی که ادیب دی نو خر پکې چاڼه خوري استکۍ د بوسو ګډه او زمونږ په وطن کې صرف سټیج باندې تقریر وي غریب وي که امیر وي د دې غاړه غاړی به چې ممبر او نه وزیر وي ستا غم کې بدلګیر وي نو کله چې کامیاب شي بیا به ځي در نه پډه کیسه د ګډه وډه مار دی کې مسلمان د مسلمان په مرګ پسې دی بس دغه ګونګوسې دی د چا لاس کې ټوپک امریکاني د چا روسي دی هر یو ډک د غوسې دی څوک ښکته دي څوک بره د هر چا په سر د کډه کیسه د ګډه د دنیا ته وګوره څوک داسې روان دی داسې روان دی تاسو چاته اوسه پورې لیدلی چې ته یو سیک لګې شوی بل سیک یې وژلی نه دا نشته چې ته هندو بل هندو مړ کړی نه وژني نه انګريز بل انګريز مړ کړی دی او موږ ځان ته مسلمانان یو کلمه هم پلار وژنو رور وژنو په پیسو مړی کوو خلک تختو ګاډي تختو ګلاک مفادات راکې زیات دي که نه بس دا مونږ کې پاتې وایو هندو ته چاویز مونږ پسې شیطان وي لګېدلی مولا راته یو هندو ته چاویز زوی دی مسلمان شو هغه هندو ورته وایي زه په 11 ورځو نه پیمه چې د ګلې نه غلا کوم او کنه خبرې خو ډېرې دي دا خو نه ختمېدو خبرې دي خو دعاګانې کوي په دعا کې یاد لرئ مننه ټول اورېدونکو کتونکو دعاګانې کوي ما ته دعاګانې یاد لرئ بس ډېره مننه